بسم الله الرحمن الرحیم دوستاسو کوربا رحیم خان تاسو ته زو نن د مټي د مین چوک نه مخاطب یم بیان مینوالو دا هغه ګلوري نه سیمه ده چې د ملک د ګوټ ګوټ نه چې دلته کې سیاح راځي او د کلام او د بحرین رخ کوي په دې مین شاره باندې د مټي بدترین ټریفک نظام و چې دا هغه کې ډېر یو لوی چینج راغلی دی دلته کې چې دی د ټریفک اهلکاران نوي تعینات شوي دي د هغې سره پوره ټیم راغلی دی او د هغې سره سره چې دی بایکس او یو لفټر او ورسره یو موبایل چې هغې د ډي پي او په هدایت باندې دلته کې تعینات شوي دي. ګرانو مینهوالو تاسو ته به نن هم د دغه ټریفک نظام او د ټریفک اهلکاران هغه هم ښایو او د هغې سره به خبرې هم کوو او د مقامي خلکو سره به خبرې هم کوو. دا پروګرام تاسو زما سره به مخ په وړاندې ګورئ تاسو زما سره اوسئ. پولیس کا وی پمینا ڈیر خدمت کا دی وطن پننگ دا خپل وطن گور پنا شد دنیا نا منزل تا سڑی نرسی کس کلا پاسانا پننگ دا خپل وطن گور پنا شد دنیا نا منزل تا سڑی نرسی کس کلا پاسانا مزا گاوی پچون کی ننگ رتا دی وطن پولیس کا وی پمینا ڈی خدمت دی وطن پولیس کا وی پمینا ڈی خدمت دی وطن کیونکہ دا مٹر ڈیر جات گنجا نہ بعد ہوں گا تو دے گاڑو پہ کی ڈیر جات بیر باڑ دے ڈیر جات رش دے اور نپری پہ کی زمین دا ٹھپک کھم ہوا دا غیر پارا ڈی پیو سے وہ اخپل یا پلان جوڑ کو اس پلانے کے درے بے کونی زمین سرا اور یو پور لپسر دے چیزا کم گاڑی نو پارکنگ کو ولاری آگا بھی چوتے بھی کم دے کی جمین جوڑی کی دا مردان دا سائی آگا جمین ختمائی اور خلقو تا مشکلات نه پدې کې خلک روا دا ټریپ روا دا وي اس قسمه دغه باندې راځي. ډاکټر صاحب تاسو چې راغلي مخکې څنګه د ټریپ نظام کې څومره مشکلات او اوس څومره فیسیلیټیز خلکو ته ملويږي؟ الحمدلله اوس ډیر زیات دغه تاسو په خپل وخت وینئ چې بازار داسې خوشی پروت لکه تبي چې ګاډي پکې دوه درې ګاډي پکې مګ خو درې دین دی راشه موږ ډېر کوشش کوو چې د نو سره نفرین کما او دا کو دې چې کوم پروګرام جوړ کړی دی دا به موږ ان شاء الله موږ پوری کوشش کوو چې په دې باندې عمل درمل کو او دې خلکو ته سہولت ورکو په خپل ځان سخت تیر کو او چې دې هم په سہولت ورکو او دا بیډ با او دا ګلګونه ختم شي او هر څه چې څوک راځي خپل روزګار کوي بس زی پنه په بایک باندې یو ځوان چې هغه هم په ډیوټي باندې د داغه سره کیو سیب هغه هم موجود دی د دنم لګه پښتنه کو دې څنګه خلک ډریپ کوي خلکو ته سات طریقه خي ګاله بے ځای ځای ولاړ دی داغه د پاره سات طریقه کار وکړي تاسو په خپل باندې نه چې کمزې کې نو پارکینګ کې ګاډي ولاړی هغه پسې منګلار شو هغه ګاډي دا غزه نه وباسو هغه روډ هم کلیر شي کمزې کې جمینګي مثال په تور د دې چوک نه لاندې توت کی چوک کې جمینګي منګل نه بایک باندې روان شو هغه ته کلیر کو هغه ته روډ کلیر شي موږ کوشش دای چې لول منګل سړی ته هدایت ورکړو چې دا ځای کې پارکینګ منره په فرض کا هغه یو په هدایت باندې عمل ونه کینو دوباره چې موږ راشو بیا هغه ته باقاعده نو پارکینګ کې چلان ورکو 10-15 منټه د پاره موږ ټایم ورکو باغ باندې موږ هغه 10-15 منټه ټایم ورکړی کمزې کې چې لوډینګ کیږي او دای کیږي ناګه دې خپل دغه ټایم ورکړی باقا ټایم کې هغه خپل ټایم پوره کی بیا ګاډي وایسي دکاندارانو ته بزوی خو اوس کوم د میډیا په ذریعہ باندې چې کم دکانداران راځي او دغه سره خپل ګاډي نو هغه دې د مهرباني وکي چې زموږ د میسج واوري چې هغه ګاډي د دکان مخه ته پرور باندې نه ودرې خپل ګاډي پارکینګ ترسي ځکه چې هغه سهار ګاډي راولي د مخام پورې بیا هغه ګاډي رو فغاړه ولاړې نور خلکو ته ډېر زیات تکلیف دي کتونکو ډېر خوږې خبرې خو زمونږ عوام لم دا لګ ډېر شعور پکار دی چې غیر قانوني پارکینګ نه کوي د دې سره کوآپریشن کوي ځکه چې دا زمونږ د پاره راغلي دي بازار زمونږ دی د دوه سرکاري کسان دي نن دلې سبا د بل ځای مقامي زمونږ سره شهري هم ولاړ دي دې هم لګه پختره کو چې څومره فورم بیا دي صحیح نه په بازار کې د ټریفک نظام په سهاله السلام علیکم البته زمونږ په دې دور کې چې کم په مټه کې دا کم ټریفک پولیس والا راغلي دي دوی
انشاءالله دودا دغه چې دا نظام چې دا ډېر ښکلی کړی دی. اوس چې دوره اغلی دي زمونږ مټې بازار تقریبا ښکلی هم شو. زمرانو له دا پکار دی چې مخې ته د هغو کم دا پټ باد دی دا د عوامو دپاره کولاو وساتي او دا کومې ګاډۍ ماډۍ او دا دغه چې دي دا له کوټې د هغې له مستقل جداګړی ځای جوړ کړي هلته کې چې عام رش نه په دې خبره باندې.